السلام علیکم مینوالو خپنشی نیٹ کې لګ پرابلم راځي بار بار کال کټ کیږي را کټ کیږي نو ما وی یو ځل اخري ځل لایف را شمانو د کې لګ مسله راځي کال کې بار بار کټ کیږي را کټ کیږي او تاسو ټول څنګه خی او فرندز ډې اوم د پس لایف ذکر عالم چې زما طبیعت صحیح نو او زما لګ طبیعت خوشو نو ما وی چې لایف را شم او په کال باندې خلک والو چې ډېر ټیم میسجونه ماته کې ټول خلک وی چې ته لایف نه راځي نو مینوال زه اوس لایف رالم او تاسو ټول څنګه او دا ټولې خبرې پښتو کې ځکه کوم چې پښتو مینوال مې ډېر زیات دي او زما چینل چې کم دی نو ما یو هغې دپاره یو خبرې دپاره ما دا لایف کوم یو خبره تاسو کنفرم کوم چې زما سره ټیم نه لایف دپاره نو مینوالو صرف دونه به درته وایم چې زما چې یوټیوب چینل دی هغه سبسکرایب کولی هغې کې زه هر یو ورځ پس یا هر یو دوه ورځې پس زه ویډیو ورکوم نو تاسو که زما ویډیوګانې کتل غواړئ نو زما یوټیوب چینل ما سبسکرایب کړئ کوکو سلیم افریدی آفیشیل نوم باندې زما یوټیوب چینل دی او نور تاسو ټول څنګه یې ښه خوی که نه شکر الحمدلله عمر خان وی څنګه یې ښه یم ملک روف وی ټیک ټاک جی شکر دی ها مینوالو سبا به یوټیوب هم لایف راځم نو ډونټ ټو فورګیټ ټو واچ مای لایف ویډیو او دلته چې څوک زما ته لایک سرالیږي هغه ډېره زیاته مننه ډېره زیاته مهرباني یار اردو میں بات کرو چلو ٹھیک ہے روف ملک کیسے ہیں آپ میں ایکچولی یہ کہہ رہا تھا انفارچونیٹلی کو کیونکہ آئی واز ناٹ فیلنگ ویل سو آئی ایم بیک آن لائف تو میں آ گیا ہوں لائف سے واپس تو میں چاہتا ہوں کہ آپ سب لوگوں سے بات ہو کیونکہ کافی سارے میسیجز لوگ کر رہے تھے میرے دوست کر رہے تھے کہ آپ کال پہ مطلب آئی مین لائف نہیں آئے کافی ٹائم ہو گیا سو میں نے صرف اتنا بتانا چاہتا ہوں کہ یوٹیوب چینل جو میرا ہے وہ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا دوبارہ بول دوں میں تو یوٹیوب کا چینل جو میرا ہے وہ آپ کرنا مت بھولیے گا آئی مین سبسکرائب کرنا اور میں اسی لیے بتاتا ہوں آپ لوگوں کو تاکہ کیونکہ میرے نام پہ فیک اکاؤنٹس بنے ہوئے فیک یوٹیوب بنے ہوئے فیک ایون کی چیز بتانے میرے لیے فرض اس لیے تاکہ آپ لوگ جو میرے دوست ہیں وہ کہیں مطلب غلط ٹریک پہ نہ چلے جائیں فیک والوں کے پاس نہ چلے جائیں سو باقی آپ لوگ اچھی طرح آپ لوگ کو پتہ ہے کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے سو کیسے ہیں آپ سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہیں اچھا جی سب لوگوں کو پتہ ہے کہ میرے فینس زیادہ تر جو جتنے بھی ہو یہی بولتے ہیں کہ ہمیں کال اچھا چلے اسٹارٹ کال پہ لینا شروع کر دیتے ہیں ویڈیو جو شیئر کر رہے تو اچھا جی وعلیکم السلام کیسے ہیں آپ سب ٹھیک ٹھاک ہیں تو آج ٹائم مل گیا تو تھوڑا سا ٹائم مل گیا تو میں نے کہا چلو میں بات کر لوں آپ سب لوگوں سے کیونکہ خفا ہو جاتے ہیں باقی تو آپ سب لوگوں کو پتہ ہے سلیم بھائی سلیم بھائی غرور مکوا علیکم زبردست غرور السلام علیکم وعلیکم السلام سنگا چل دے خی الحمدللہ مدد تا سنگا شکر دے من دے او سنگا ای نو خی اللہ پر اللہ مدد آغا ان بوکس کے مدر تو مالا آغا عمر ریکویسٹ ایکسپٹ کا خلا قربان ایکسپٹ بے کو مگر تو لنک راولے گا جب ایکسپٹ کما دل تو اٹھل کے موا صحیح نہ رہا زئی خبر نہیں تے ویڈیو شیئر کا خا ٹھیک شو صحیح شو اوکے جی السلام علیکم عمر افغان کالو کما شکر الحمدللہ او تاسو ټول څنګه یې مینوالو ښه خوی که نه تاسو سبا یوټیوب باندې هم لایف راځم نو زما یوټیوب چینل بار بار تاسو ته وایم
سلیم افریدی څنګه چل دی یار؟ چا ته پوس نه کی فیصل قران قربان وای کنه ولې نه یار؟ زما طبیعت صحیح نه و زړی ټیم پس عالمه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه یې؟ خو خویا ما خو فیس په نظر نه قربان او دې د لاس مزه نشم اٹینډ کولای شي تاسو پلیز ما تخپل فیس شو کوي. کال لگیے مٹول تو کال کو میں یار پلیز لگوار راوڑے خجی. شکر دے تاسو خیر مینوالو. آواز دی نشتا زما کالو خجی زما آواز در شروع شو آواز میں سم شو پی آن خوشحاله اسی قربان. عمر ریکویسٹ راوړی کا او بیا بکی کال نشی کی دے بول دیا. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم. څنګه چل رہے جوڑی؟ یو منٹ صحیح صاحب دے وائے کنا والا لگ مصروف ہوں چاچر نکارو. نہ نہ السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. نمبر سینڈ کرو. نمبر کا کیا کرو گے یار؟ یہاں پہ بات کرو نا. وعلیکم السلام. جی میں ٹھیک ہوں, آپ کیسے ہو؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه لگا خیر مزه کی؟ شکر دے تاسو خبرې کی او د کم زنا رسول خبر کوم حیدرآباد نا. خیر حیدرآباد نا. حیدرآباد کم زګي؟ حیدرآباد فتح چوک. ها ها ها. نور څنګه خیر؟ خیرونه دي. تو ریکویسٹ ہوتا تر دیگو کالی نا کے سنگا پوینا شما پہ میں ریکویسٹ ہوتا تر لیگو کالی نا کے تا ایکچری دل دے صرف یو ریکویسٹ ہونی ہی پراتے کنا دل دے خو دیر مریضان پراتے ہیں دل دے خو بے یو تا کال پے کنا طول دے خو یو دم کال نشے کو لے کنا دا خبرم دا خیر بدے دین کے من غریبانانو بیاد ساتا یار نو ګورا چې بس چا کال ولګین ولګي او چا څوک دلته ویډیو شیر کین بس هغه کال نو تاسو څنګه یې خی تاسو خیرونه دی؟